Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zasta usra mukhatib ma Sheikh Wali Khan Al-Muzaffar. Zama pukhtano runo, pakistaniyano runo, aur tul musalmanano runo. Khud bil khusus kada Afghanistan di, kada Pakistan di, kada Karachi di, kada Punjab, kada duniya pa kona kona ki kam che overseas Pakistanis pukhtani di, aur tul zama da khas te de corona pa wale sa. چدا کرونا سار تا کا سازش تے او کنے دے خدا شیخ خطرناک تے او گن پک ڈیر دے تا سوکات چ پورا دنیا کے دے خپل دھوم مچاو کو ڈیر لے خطر خور کو او خاص کر کے پی کے کے زم خلق تے دی خبر سر خیال نہ ساتی نو التزم کو گورا سر وزیران ایم این اے گان ایم پی اے گان تا سو گورے جی فیصل زیب خان د شپې درې بجو بلکه د نیو بجو ټایم دې دعا د چې الله پاک ته دې ټول ته هر سوچ دي بالخصوص فیصل زیب خان ته ټول ته الله پاک صحت نصیب کی الله پاک ته ټول ته شفا نصیب کی نور بیماریان دې الله پاک ټول بیماریان ته شفا نصیب کی خو پدې کې کوتاهی ما کوي پدې کې دا سوشل ډیسټنس د دې خیال ساتي فاصله چې د دم ساتي او لاسونه او مخ او ځان په صابون یا په هغه چې د دې لپاره کوم ضروري صابون دی هغه او سینیٹائزر استعمال چې حد پورې کولای شي د دې ډېر اهتمام وکړي او په هر علاقو کې په کلیو کې هم وکړي او د ښارونو کې هم وکړي او د اختلاط چې د دې نه هم تاسو کوشش وکړئ چې دې کې بد شئ بې ځایه اجتماعګانو ته تلو بې ځایه دغه پروګرامونو ته تلو بې ځایه که هغه د حجرې میلې سونو په شان داسې میلې سي او که هغه دیني میلې سونو خو په هغې کې ډېرې ګڼې مجوړه وي او په کوم ځای کې چې ګڼې دي یا که مساجد دي د الله پاک کورونه دي پای کې هم په فاصلې صدرېږي چې علما په فتوا ورکړله نو پای کې ځان ته په زور ځان ته مشکلات مه پیدا کوئ نو هغې کې هم خیال وساتئ زما دا خواست دی ستاسو د ټولو پښتنو نه د الله په نوم به دا خواست دی یاره مونږ په کار دي چې مونږ خپل صحت خیال وساتو دغه شانتي دا ما یو میسج ورکړی چې یاره په سعودي کې چې کوم مړي کېږي الله پاک دې ټول هلته صحتمند ساتي او خدای دې په خیر او په ډکو منګولو خپلو کورونو ته راولي خو بهرحال د الله هم فیصلې دي نو که هلته داسې مړي شي ټوله دنیا غواړي چې زموږ په سعودي کې او په حجاز مقدس کې زموږ چېرته مونږ ته آخري خاوره میلو شي او موږ اړم یو چې بھئی نه موږ به پس خپل ملک ته وسئ او مړي ګرځو او په مړو په ټایم کې موږ ډېر ناران یو اسم موږ په دې غمونو کې یو بل ته ډېر خیال ساتو په خوشحالۍ کې موږ یو بل سره ساتو دا زموږ ډېر لوی عیب دی د دې مطلب دا چې موږ پازیټیو تھینکینګ نه ساتو موږ په کار زموږ مثبت سوچ ساتو یو بل په خوشحالۍ کې یو په موږ ډېر خوشحاله شو یو بل په غم باندې خو موږ ډېر غمېږو خو په خوشحالیانو هم خوشحاله شئ یو بل سره یو بل ته لاس ورکوي زه نور قومونه یې نه ما په نورو کمیونټیانو کې زما تعلقات دي زه ګورم هره کمیونټي د بلې کمیونټي خیال ساتي که هغه مذهبي کې نوې کمیونټیانې دي او که هغه نسلي کمیونټیانې دي خو په موږ کې د دې کمی دی چې موږ یو بل له لاس ورکړو یو بل راپورته کړو یو بل مخکې کړو یو بل سره په قرض کې په نورو معاملاتو کې په کاروبار کې په داسې په جاب کې په نوکریانو کې په دې کې یو بل سره تعاون وکړو نو پلیز دې کې یو بل سره تعاون کوئ الله لپاره دا ګوره دنیا ډېره تبدیلیږي او موږ به ډېر شاته پاتې شو که موږ په زمانې سره ځان هماهنګ نه کوو د زمانې د چال سره چال وانه رستو د دې خبرو ډېر خیال ساتل پکار دي او دغه شانتي د دې سره سره د خپل بچو د تعلیم هم خیال ساتي او هغه مواصلاتي تعلیم یعنی آنلاین تعلیم پکې ممکن دي هغه هم خیال ساتي او هغه ته واړه مخکې کوي په جنکو تعلیم دی نور داسې دي خو خپل خیال ساتي لکه خپل هغه اردو ال نه چې خپل خیال رکھے نو خپل خیال ساتي د الله په دوه باندې درخواست دی د یو بل خیال هم ساتي د ملک ملت هم خیال ساتي او کوشش دا کوي چې کوم خبره د فساد او د ورانه سبب جوړیږي دا غي نزان ساتي د خیر او د مثبت خبرو لپاره مخکې کیږي الله پاک دې ټول کامیاب کړي خو خاص کر دې کرونا په حوالے سره ما غوښته چې یو میسج ورکم ټول خپل پښتنو ورته زما میسج دا دی چې بې دې اپ دا دا شړو کې مګ نه دا وبا دا وبا دا او حقیقت کې وبا دا ورته چې په کار سي دي هغه جدایي خلک بد دې نزان له خو غلط دوړه فائدې اخلي خدا وبا ته دا وبا په نظر وګوره خپل د خپل وړو د خپل بچو د خپلوانو د خپل مشرانو د کشرانو د ټولو خیال ساتي او یو بل ته په دې باندې بار بار وایي چې بیا وبا د یو بل خیال ساتي پلیز السلام علیکم.